غریبانانو د پاره د ثوابونو د ګټلو طریقه سره نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته یو ځل سکسان رال قالوا للنبي صلی الله علیه وسلم نبی علیہ السلام ته ویل یا رسول الله ذهب اهل الدثور بالاجور دی مالدار خلکو هډیر اجرونه وګټل لاړ مالدار خلک دي او هغه چې کوم نه هغه کوم عبادتونه کوي خو موږ هم کوو او هغه صدقې مو سره ور کوي یصلون کما نصلي هغه مونږونه کوي موږ مونږونه کوو ويصومون کما نصوم موږ روزه نیسو نو هغه روزه نیسي ويتصدقون بفضول اموالهم او چې کوم زیاتی مالونه هغه صدقه کوي نو موږ سره خو مال نشته نو لا مالدار خلک زمونږ نه مخ کی شو اوس بس کو صحابه سره عزتمند د دې غم چې د قیامت پر به مالدار خلک لوی لوی جنتونه وګټي د صدقو په وجبان او موږ بشاته پاتیش د نبی علی السلام نه به تاسو کو شي یا رسول الله موږ له سکول پکار دي چې زمونږ جنتونه اوچت شي نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته وویل اولیس قد جعل الله لكم ما تصدقون به و الله رب تاسو ته د صدقې ثوابونه په یو طریقه باندې درکې تا ته پته نشته ویل یا رسول الله موږ سره مال نشته نو صدقه به چرته وکړو صدقه خو لکېږي چې سړی سم مال خیرات کړي نو صدقه موږ سره مال نشته دی نو څنګه موږ ته صدقه ملاوي نبی صلی الله علیه وسلم فرمای ان بكل تسبیحه صدقه تاسو چې سبحان الله زیات وای دا صدقه دا مالدار سره د روپۍ خرج کی تو سبحان الله وای مالدار سره د ذکرون د پاره ټیم نه هغه خورونه دا کپنی هغه کپنی او پلانې حساب دا حساب هغه حساب دا حساب پیسې خور کی خو هغه سره د ذکر د پاره ټیم نه وای ته ذکر کوا الله بستا ذکر داغه د صدقې سره برابرې نو کمالدار ته په مالداري باندې لوی جنت ملاويږي تا ته په سبحان الله باندې لوی جنت ملاويږي نور سکے پیسې غټل څومره ګران کار دی پیسې به غټي به حفاظت کې به کدل خدای زړه در کو نو به صدقه به کی کزړه دي نو سبا صدقه کی چې ډب سره مري او روپۍ سره ټوپ وې نو سبا صدقه وکي خو سبحان الله ویل خو درته آسان دي کنه وکل تکبیره صدقه الله اکبر وایا نو غریبه طالب الله د صدقې ثواب درکې وکل تحمیده صدقه الحمدلله وایا الله به صدقه درکې دام صدقه ده وامر بالمعروف صدقه چاته یو نیک خبرو کا گش کې لاړ شه بیانو کا اعلانو کا پدې بدل الله صدقې ثواب درکې تاسو لپاره دا صدقې دي غریبانو لپاره ونهي عن منکر صدقه یو سره د بد کار نه منی ک الله بدل پدې صدقې ثواب درکې وفي بضع احدكم صدقه وفي بضع احدكم صدقه یو بل خبره وای چې ته بي بي سره ملاويږي الله دل پدې صدقه درکې غریبانان خودی تفاریغ ای کنه بچی زی راځي غریب خیال بدلولو د پاره بس خزي سره مینه محبت کوي نور خو زکار روزګار نه چې پیسې او شماري نه سکاتی نه وی شي لیکلو کې بس کور کې داستی نو بس نامي مخه ته تیر شي بس زړه خراب شي نو وی تعالی الله رب العزت په دې باندې د صدقې ثواب درکې نو نور څه غواړي مالدار خلک دي تفاریغ نه مالدار خلکو سره ټینشن وي او دا یاد لري ټینشن سره د مردانه قوت ختمي بس هغه سره یو بس سره خاندي را خاندي نور د نور کار روزګار نه او غریب سره هم دې تنغتي نو الله تعالی طاقت هم در کړي شکر وباسا هغه سره مال دې طاقت پکې نشتا او ته چې سړی روټي خورین طاقت درکې د پهلوانانو پیدا کی او بیا چې بیبي سره ملاويږي نو الله رب العزت تعالی د صدقې ثواب درکې خدا سينه چې تاسو پکې د اخیری نمبر شروع کړئ او دغه نور ټول پرې دی سبحان الله الحمدلله ولم صدقه ده ته چې زما خو پکې د اخیری ډیر خواخ دی او دغه ته لګېدلې نو ملا به کمزوري شي به د نور لا دوبا دوزي نو صحابي ته شکل نبی اسلام دا خبر وکړه ډیر حیران شو قالوا یا رسول الله آیاتی احدنا شهوته ويكون له فيها اجر ويجب خبره ده خپل ضرورت پورا کوي او خپل شهوت او د زړه خواهش پوره کوي او اجر ته ملاويږي نبی اسلام دی او ارایتم لو وزع فی حرام کان علیه وزر وی ګوره کدا ضرورت او دا شهوت د غلط ځکه پوره کوله نو ګناوا نو چې په حلال ځکه پوره کوي نو دا صدقه او ثواب دی بس اوس چې کوړه لاړ شي کنه پلار ته نور خاصم ثوابونه نشته او دا ثواب را باندې وګټه او یو خسته ګلالي جنې خوراله راوله او چې نکاح سره وکما او پلار بس نیم ثواب استا نور زګي خو وادر الوکا
نو بهرحال عزتمندو دا د مسلم شریف حدیث ته او د ابن ماجه شریف حدیث ته. نو غریب سړي الله رب العزت په دومره وړو بعض غریبانان ګیله کوي کنه چې موږ څه کړي دي او موږ سره څه دي، نو الله رب العزت غریبانانو لا په دې وړو وړو کارونو باندې ثوابونه ورکړي.